کمې خبرې له حیران یم چې علاج وکړمه زه مزدوري وکړم بچې که احتجاج وکړمه سر مې زخمي شو خو اوړه راته میلو شو مورې وایه غندنه او که مننه د سامراج وکړمه یار ډېر ښه دی یار سر مې زخمي شو اوړه راته میلو شو مورې وایه غندنه که مننه د سامراج وکړمه څو شعرونه نور چې غږ مې تر غوږ شو د ګولو بچیه څه چلو شو غږ مې تر غوږ شو د ګولو بچیه څه چلو شو چنار کې شور دی د مرغو بچیه څه چلو شو د دې بېوسې د سیالو بچیه څه چلو شو د مشر خور دی د والو بچیه څه چلو شو د دې بېوسې د سیالو بچیه څه چلو شو د مشر خور دی د والو بچیه څه چلو شو پرېږده زما د ښه جمرې او د دارو خبرې خو د خانانو د پیسو بچیه څه چلو شو پرېږده زما د ښه جمرې او د دارو خبرې خو د خانانو د پیسو بچیه څه چلو شو که شریف دوی ته مور ویل زه مو تقسیم کړم که نه که شریف دوی ته مور ویل زه مو تقسیم کړم که نه شور و د کور د بیلېدو بچیه څه چلو شو تا خو ویل مسافرۍ کې په مزو کې یمه ستا په دې ګل ګل ننګو بچیه څه چلو شو خلک ترې ډېر رالل صفا خبره نه کوي څوک چې د عاجز د رغېدو بچیه څه چلو شو ډېر ښه دی عاجز صاحب مننه او نور څه د نورو عاجز صاحب د خپلو تړمو اوښکو مشغولات د خپلو تړمو اوښکو مشغولات مې زړه کېږي څه بل شان کیفیت کې یم جړا ته مې زړه کېږي بې خونده حکمرانه ناروا ته مې زړه کېږي غربت مجبوره کړی یم غلا ته مې زړه بې خونده حکمرانه ناروا ته مې زړه کېږي غربت مجبوره کړی یم غلا ته مې زړه کېږي بېګا را باندې خوب کې چا د امن زیرې کړې ګډ شوی چېرته نه یم خو ګډا ته بېګا را باندې خوب کې چا د امن زیرې کړې ګډ شوی چېرته نه یم خو ګډا ته مې زړه کېږي قربان دې له دې چودو شونډو نه شم مورې چې تا په خندا ووینم خندا ته مې زړه کېږي قربان دې له دې چودو شونډو نه شم مورې چې تا په خندا ووینم خندا ته مې زړه کېږي ډالر خو پرېږده که څوک جنت خم را کوي نو والله که به د دې خاورې سودا ته مې زړه عاجز یم که هر څومره څوک بد را سره وکړي خیرو ته مې زړه نه کېږي دعا ته مې زړه کېږي دا کور دی دا زموږ د کور بنیاد د څوکیداره دا کور دی دا زموږ د کور بنیاد د څوکیداره په تا باندې زموږ اعتماد د څوکیداره یو کار وکړه د کور دروازې دواړه خلاصې پرېږده یو کار وکړه د کور دروازې دواړه خلاصې پرېږده راغلی د اشنا د لوري باد د څوکیداره یو کار وکړه د کور دروازې دواړه خلاصې پرېږده راغلی د اشنا د لوري باد د څوکیدار او سرونه د پښتون به درنه غواړي دوکه نه شي د ښار کې یو سړی دی سم جلاد د څوکیدار سرونه د پښتون به درنه غواړي دوکه نه شي د ښار کې یو سړی دی سم جلاد د څوکیداره د لر او بر پښتون مې د یو بل وینو ته ناست دي دا چا وي چې زموږ وطن ازاد د څوکیداره بېګاله به په شان د څوکیدار دا سره ناست یم عاجز یم مېلمه مې د چا یاد د څوکیداره که څوک زما د بېوسۍ در نه مثال غواړي ته ورته وایه د ګنډلو ستن په سوال غواړي بچي مې هم زما په شان په ثقافت مین دي ما نه د کور په منځ کې بیره غواړي ټال غواړي زما د زړه په غوښو سود د اشنا چېرته کېږي ما نه بنګړي غواړي پیزوان غواړي رومال غواړي د محبت په سلطنت کې شریک شوی رقیب ما نه د یار د دیدنونو انتقال غواړي په تور سحر له کوره وتی بدنصیب عاجز په پردي کلي کې دیدن د کلیوال غواړي مننه څه غوښتنه لري دا عاجز صاحب یو د هغه والا شعر راته ووایي دا کوم چې ما سره ناست شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی ما سره ناست شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی دی په خوی خصلت ښځه ده
نور سړی دی او ترنه جوړ کړی مونږ په زور سړی دی په خوی حسلت ښځه ده نور سړی دی ترنه جوړ کړی مونږ په زور سړی دی بهر پردو حجرو کې لنګې راخي کور کې غوسې کوي په خور سړی دی بهر پردو حجرو کې لنګې راخي کور کې غوسې کوي په خور سړی دی او دواړه د قام په سرمایه کې راځي که د قلم دی که د لور سړی دی عجز امن لکه سپینه حوره جنگ دی ورک شي جنگ خو تور سړی دی ډېر ښه دی جسم عمر ستا څه غوښتنه وه مړې یې سترګې به وصال کړم او که ویسېږم تصویر د ځان سره سنبال کړم او که ویسېږم زموږ د کور په کچه تاخ کې ستا زاړه خطونه د زمانې ته یې مثال کړم او که ویسېږم ما له رقیب ستا د څادر یوه ټوکړه راکړې حیران نیم جوړ ترېنه رومال کړم او که ویسېږم لا یې تر اوسه د غریب د حق تپوس ونه کړ چې دا شتمن خلک حلال کړم او که ویسېږم لا یې تر اوسه د غریب د حق تپوس ونه کړ چې دا شتمن خلک حلال کړم او که ویسېږم نن یوه کونډه بېوسۍ دې حد ته راوستله ویې بچي عادت په سوال کړم او که ویسېږم د زړګي کور ته مې هر غم په نیمه شپه رادرومي عجزه بل ورته مشال کړم او که ویسېږم یاره ډېره مننه ګلزمان بېقرار صاحب ولی احمد ستاسو